نوې کور نوې ژوند د بی بی سي رادیوي ډراما. رابیا ګولا غوسه و چې خاپيري ولي لوبوت خا چاټي نه د ډکا کړی او د کور کارونو ته پام نه کوي. رحیم له خپل مور څخه وروختل چې له خاپيري سره د ناوړه چلند ډډه وکړي او هغه دی پریدي چې د خپل ناروغ زوی پالنه وکړي. لبلې خوا قمبرګل خپل پلار اکبر له یوې نوې خبرې خبروي. راځي واورو چې کیسه څه ده. لارا دا دې وبو می راوړي. خدای وکړه زویا، دا دې مام ورته خاوره جوړه او کاسه می ورته جوړه کړه. څه ته ګورې قمبر ګوله زویا؟ څه شي ته نه ګورم پلارا. بیا خو یا لکړه ستل په خاوره کې ورتش کړه. اوس به نه اړم، خدای خبر چې سمندر استاد به کله راځي. تر اوسه خدای دې معلوم نه شو. ته سمندر استاد څه کوې چې کله راغې را به شي؟ چې کله هغه راغی هماغه وخت به خاوره کې اوبه واړوم او خټه به ورته جوړه کړو. ته خپل هر وخت متل کوې چې هماغه سات هماغه مسلات. سمه ده زویا، چې دا متل به دې زما له خولې اورېدلی وي، خو د دې دا معنا نه ده چې ته خټه د استاکار له راتګ سره جوړه کړې. د هغه راتګ ته مه ګوره. خټه چې څومره د وخته جوړه شي او په یامه باندې پختې ورماتې شي دیوال هم مضبوط راځي. خټم پختې لري پلاره. خټه په ځای پرېږده، دا مور چې دې وړه خیشتۍ و پختې ورماتی و پختې چې داسې خوندوره ډوډۍ ترې پخی. دا مې نوې ستا له خولې واورېده پلاره. نام خدای مشران په کارونو کې تجربې لري او له خپلو تجربو یې دا خبرې ویلې دي. شهبسې ایله چې اوس دې سمه خبره وکړه. ښه بیا نو ګوره ورته مه، سطل په خاوره کې ورتش کړه. ښه ده پلار. همدومره اوبه ورته بس دي که نور هم ور واړوم؟ اوس خو همدومره بس دی، ته صبر چې زه دا خاوره سره ګډه کړم. یون ماته راکړه پلاره، خټه زه جوړوم. نه بچو، تا ته حاجت نشته، خپله یې جوړومه. دا کوټۍ چې موږ پکې اوسو دا خو وینې که نه؟ څنګه یې نه وینم پلاره؟ د دې ټولو خټه ما خپل لاس جوړه کړې ده. د همدې دپاره دا پخواني دیوالونه لا هم سیده او مضبوط په خپل ځای ولاړ دي. خدام درته وایم ډېره ښه خاوره دې راوړې ده. غونډۍ نه مې راوړې، د ګل خان دې کور ودان وي. د هغه ټکټر مې پی بار کړ. رښتیا پلاره یوه خبره وایه زویا، په غونډۍ کې کوم چا ځای ځای ډېره خاوره کیندلې وه، وړې نه وه، ډېری ډېری پرته وه. موږ هم له هماغه کیندل شوې خاورې ټکټر را ډک کړ. زویا زمونږ په شانې د ډېرو نورو کلیوالو به هم خاورې ته عجب وي، خو تا به په خپله خاوره کیندلې وه. څوک در سره په دې خاوره باندې دعوه ونه کړي؟ نه نه، ګمان مې نه شي چې خټو ته دې چا کیندلې وي. ما ته داسې کیندلې ښکاره شوې چې کوم چا د کوم شي د پیدا کولو دپاره د غونډۍ خاوره ایستلې وي. عجیبه ده، باور وکړه چې همداسې به وي. زه ګل خان یې حیران کړو. که داسې وي دا خبره دې بل چا ته له خولې نه ونه وځي. یوازې د کلي په شورا کې به یې له سمندر استاد سره شریکه کړو. ګلمکۍ خورې، ویده خو به نه یې؟ ګلالۍ خورې، ستړی مه شې. ته ستړی مه شې. ښه ده شې، خدای پاک دې له سرتورې ورځې وساته. ستا سره امین کې خورې. څنګه یې، ناروغه خو به نه یې؟ نه خورې، اوس بیخي جوړه یم. ماشومه خو دا د نام خدای له اولې ورځې نه ډېره ښه شوې ده. ګلالۍ خورې، نه پوهېږم چې څنګه درنه مننه وکړم. زموږ دې ډېر خدمت راته وکړه. د ټولو ناروغانو خدمت مې وظیفه ده، همدا مې کار دی. شکر دی چې ماشومه دې وژغورل شوه. ته دې تر ډېره ژوندی اوسې. د کلي نه چې هر یو ناروغ دلته راځي، په کلي کې ستا د ښېګڼو صفتونه کوي. کلیوال خپله ډېر ښه خلک دي. رښتیا ګلمکۍ، په بستر کې خو به خپه او په تنګه شوې نه یې؟ نه خورې، په تنګه خو نه یم، خو بیا هم کور ته مې سودا ده. غفار خورکۍ یو وزری دی، ټوله ورځ دلته زما سره سرګردانه وي. دوکان یې په کلي کې تړلی دی،
نه پوهیږم چې ډاکتران به کله راته اجازه وکړي. چې غواړې لاړه شې، بیا خو مې زیری درته راوړی دی. لکه چې ډاکتر صاحب رخصت راکوي. وی تر خولې دې زار شوم، دا خو دې ډېر ښه زیری را باندې وکړه. اوس دا دې تم جوړه یې او کومه ستونزه نه لرې. او لورکه دې هم له هغه بده حالته چې ډېره کمزوري وه وژغورل شوه. خو دا مې واوره ګلمکۍ، ته په وخت کلینیک ته نه وای راغلې نو له ډېرو ستونزو سره به مخ شوې وای. زه په ځان پوهېدم چې جوړه نه وم او د امیدوارۍ موده مې نه وه پوره. دا دې ډېره هوښیاري وکړه چې راغلې. ډېره کمزوري وې او ماشومه دې مخکې له وخته دنیا ته راغله. نصیب مو ښه و چې هم ته وژغورل شوې او هم دې لورکه. ستا د ډاکترانو احسان به هیڅکله میر نه کوم. زما سره مو ډېره خواري او مرسته وکړه. اوس دا اندېښنه راسره ده چې کور ته په تګ سره مې لور ته کومه ستونزه پیدا نه شي او خدای وکړه راته ناروغه نه شي. که خدای کول نه ناروغه کیږي، خو تا ته یوه ضروري سپارښتنه لرم ګلمکۍ. او هغه دا ده چې د ډاکټر سپارښتنې ومنه. څنګه چې هدایت درکوي هماغسې پرې عمل وکړه. په مطلب دې پوه نه شوم. مطلب مې دا ده چې ډاکتران تل دا وایي چې ماشوم باید وږی نه وي او مور په وخت ورته شیدې ورکړي. ته همداسې وکړه او ډېر پام ورته وکړه چې درنه ناروغه نه شي. څنګه ورته پام وکړم ګلالۍ خورې؟ توشکه، بالښت کې او څادر یا بړستنګۍ پاکه ساته، ځکه چې ماشومه کمزوري ده. که پام ورته ونه شي خدای مکړه درنه ناروغه به شي. داسې پټه پټه تر دې ځایه راځي او زموږ پوښتنه نه کوي. ستړی مه شې غوټۍ خورې، ته له کومې خوا را پیدا شوې؟ څنګه یې؟ ښه یې، شکر چې ومې لیدې. زړه مې و چې کور ته درشم. خیر یوسې، شکر دی. ته خپله څنګه یې؟ بچی دې ښه دي؟ کور کې مکرري ده؟ الله دې خوشحاله لره. مور مې راته وویل چې شمس میږې سرولو ته بېولې وي او ماین پرې الوتی. هو نږدې و چې خاورې مې په خوله شي، خو خدای خیر کړی و. ما ویل پوښتنه به یې وکړم، خو ښه شوه چې دلته راسره مخ شوې. الله دې له غمه لرې ساته شازي. ډېره بده ورځ وه. دا شکر چې شمس زوی مې ژوندی پاتې شو. مرګ دی خدای نه درښایي. اوس څنګه دی؟ کوم ځای خو به یې زخمي شوی نه وي که نه؟ الله رحم کړی، یو ویښته ته هم زیان نه دی رسېدلی. ماین په میږه چاودلی و. ځه میږه بلا پسې، دا ښه دی چې زوی دی الله ساتلی. دا هر څه دي. بالکل، الله را باندې غټ رحم وکړ. زه چې خبره شوم ډېره خفه شوم. مور مې ویل چې شمس ډېر وخت بې هوشه او بې حاله و. بې هوشه خو یې په موږ مرګ تیر کړ. بیا چې پوش راغی بیخي خبرې نه شوای کولی، سخت ډارېدلی و. خامخا به ډارېده، شمس خو لا ماشوم دی. الله به خیر کړي، اندېښنه ورته مه کوه. دا شکر چې ژوندی دی او زخمي شوی نه دی. هره شیبه چې ورته ګورم له زړه نه مې ورته وینې څاڅي خورې. په کور کې نور په ملاسته او ناسته تنګ شوی، همدا یو غږ کوي چې بهر ته وځم. داسې وکړه خورې، لال باز ته ووایه چې د ولسوالۍ له بازار نه ورته یو درې ټایره سایکل، ځینې خلک یې ویلچر هم بولي، هغه ورته راوړي. لږ به یې ورسره پام غلط شي او بهر راوتل به ورته اسانه شي. لال باز ته مې څو ځلې وویل چې د معلولیت لرونکو کسانو لپاره خپل بایسکلونه دي، هغه ورته راوړه. خو هغه وایي چې د ولسوالۍ بازار کې درې ټایره بایسکل نه پیدا کیږي. ولې نه پیدا کیږي؟ د ولسوالۍ بازار کې خو ما په خپلو سترګو یو دوکان کې لیدلی و. که پیدا هم شي اخیستلو ته مو وس نشته خورې. یو څه د لمسیو پیسې مې جمع کړي، خو ډاډه نه یم چې وبه شي پرې که نه. د پیسو په اړه فکر مه کوه، ما تازه د کارخانې روب خرڅ کړي. پیسې راسره شته، زه به پور درکړم. بیا چې درسره پیدا شوې رابی کې. الله دې درسره ښه وکړي شازی خورې. که دا مرسته راسره وکړي نو ټول عمر به یاد ساتم. سمرګوله، کراچی په کراره دې غاړه ته تشه کړه، خو پام کوه چې ځان خوب نه کړې. دا دې سمندر استاده، دلته مې تشه کړه. یاره وایم د کار سړی، خیر وسي. سمندر استاده، تیګه بس ده که نورم راوړم؟ دستي ساعت خو بس ده. سمه ده سمندر استاده.
سمندر استاده کله سمرګل سره په کیسو شوي نو له دواړو به کار پاتې وي. اندېښنه مه کوه اکبره، چې کیسې پکې نه وي کار خوند نه کوي. پلاره، هر څه چې په کار وي ورته را رسوم یې. کار ښه په درس کې روان دی. له خیره ته دې خیر اوسې سمرګله زویه، خو قمبرګل ته مې ډېره غوسه راځي. ولې اکبره، خیریت خو به وي؟ قمبرګل ته دې څنګه زړه داسې ټاک دی؟ غوسه مې ورته ځکه راځي سمندر استاد، چې له کار نه ښه خبر و، خو هغه دې ځان یې پټ کړ. قمبرګل لالا مې د پټېدو والا نه دی پلاره، ښه پوهېږي چې هغه ډېر اخلاصمند او خواریکښ انسان دی. سمرګل رښتیا وایي اکبره، دواړه زامن دي ماشاءالله د کار خلک دي. های های، که د قمبرګل کار ته ډډه لګېدلی نو اوس به همدلته له موږ سره لګیا و. چېرته به لاړ وي، کار به وي. دا ښه ده چې سمرګل را سره شته. سمرګله، تا ته یې څه نه دي ویلي زویه چې چېرته تللی دی؟ پلاره، هغه پټویو ته تللی چې مالته واښه راوړي. ما ورته وویل چې زه دلته کار کوم. هسې ملامتوې اکبره، مخکې له دې چې ځان پوه کې قمبرګل خوار دی له کار نه په پټېدو تورن کړ. سمندر استاده، ما ته یې څه نه وویلي، ځکه دا ښه دی چې سمرګل نن دوکان ته نه دی تللی. زه پوهېدم چې قمبرګل لالا مالته واښه راوړي، او ته به سمندر استاد سره یوازې یې، ځکه لاړم نه. ښه ده چې تللی نه یې سمرګله، یعنې پلار به دې دا له تیګو ډکې کراچۍ چېرته راوړی شوی. سمندر استاد، دا ته څه وایې؟ ولې به یې نشم راوړی؟ د سمرګل او قمبرګل په شان ځوان مې د یو لا زور هم نه لري. او پلار مې ښه وایي سمندر استاده. سمرګله زویه، ته لاړ شه وګوره، که چای تیار وي نو را یې وړه. تر هغې به زه له سمندر استاد سره ستا په ځای کار وکړم. نه، له چایو نه تیر شه اکبره، دا دی د غرمې وخت را نږدې دی. سمندر استاد، چې کار خلاص شو په خیر، نو بیا در سره په یوې موضوع خبرې کوم. ښه سمه ده. د کومې موضوع په اړه ورسره خبرې کوې پلاره؟ زه او سمندر استاد سره پوهېږو، ته لاړ شه د چای غم وکړه. نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیویی ډراما. قمبرګل خپل پلار اکبر خبر کړ چې د غونډۍ په لمن کې کیندنې شوي. اکبر د غونډۍ لمن د درې کلیو شریک ځایو باله، او له قمبرګل څخه یې وغوښتل چې دا خبره دې پټه وساتي او نور څوک دې نه خبروي. اوس به له غوټۍ څخه واورو چې لالباز ته د څه لپاره پیسې ورکوي. په کوټه لالباز خبره دې نیمایي کې پرېښوده، او دواړه سترګې دې په شمس کې کلکې پاتې شوې. څه در باندې وشول؟ د شمس سترګې ولې پټې دي؟ څه پېښ شوي غوټۍ؟ خدای مې دې په شمس وي، نور هېڅ هم نه کوي. ډوډۍ وخوړه، ویده شو. شکر خدایه، زما خو زړه تر تلو تېر شو. د شمس پټې سترګې مې چې ولیدې، ما ویل خدای مه کړه څه پېښ شوي نه وي. راځه سر ته یې مه غږېږه، چې اوس به راویښ شي. فکر مې ټوله ورځ له شمس سره، ټوله ورځ همدغه فکر کوم چې شم زوی به مې تر کله داسې په ځای کې پروت وي. دې فکر یوازې ته نه یې په اندېښنه کړی لالبازا، زما له سترګو یې خوب تښتولی. له ډېر سخت امتحان سره مخ یو، خدای دې راته اسانه کړي. آمین. زه وایم چې همداسې په کټ کې به یې پرېنږدو، یوه چاره به یې وکړو چې کله کله خو بیرون ووځي. که زما په وس وی، همدا نن به مې چاره کړې وی. خو ته پخپله ګورې چې د شمس خپې لکه وچ لرګي کلکې پاتې دي، له ما تا سره چاره نشته، بس دوا به ورته کوو. ولې نشته؟ وایي که غر لوړ دی، په سر یې لار شته. کومه ده لار؟ ته ما ته وښایه. له یوې خوا شمس ته ځورېږم، له بلې خوا ته داسې خبرې کوې چې د انسان په مغزو درته درد شي. غوسه مه کوه لالبازه،
زما له زړه نه والله خبر دی، خو څه وکم؟ همداسې لاس تر ځینې ورته کښېنم او د شمس ننداره وکم. نو چې ننداره نه کې څه دې د لاسه کېږي؟ په کلي او بازار کې به تام لیدلې د ځینو کسانو چې پښې کار پرېږدي یا پښې نه وي، چوکیو ته ورته درې ټایره بایسکلونه ورته جوړ شوي. او خود مې لیدلې د معلولیت لرونکو کسانو درې ټایره او څلور ټایره بایسکلونه مې ډېر لیدلې دي. شمس څو ځلې راته وویل چې هماغه درې ټایره بایسکل راته واخلئ، کله کله به بیرون وزم او په کور کې به مې زړه نه تنګیږي. نو شمس به د مرغیو پۍ غواړي، زی ورته له کمه کم. مخکې مې هم درته وویل چې په دې خبره باندې نوره غاټه تیږه کېږده، خو ستا غوږونه سوري دي، خبره پکې نه پاتې کیږي. دا د مرغیو پۍ نه دي، شازی وویل چې د ولسوالۍ په بازار کې خرڅیږي. بازار له ډېرو شیانو ډک دی، خو چې جیب دې خالي پسې شي اخلي. هغه ورځ مې درته وویل چې ما سره پیسې نشته. پیسې به زه درکم، ته هیڅ غم مه کوه، بس بازار ته لاړ شه او د شمس لپاره درې ټایره بایسکل واخله. ما یو لیمڅی خرڅ کړی، پیسې راسره شته. د لیمڅي په پیسو درې ټایره بایسکل نه کیږي غوټۍ، دومره ارزان هم نه دي. چې په هر څومره کیږي هغومره پیسې به درکم، نور څه غواړې؟ لکه په کومه خزانه اوښتې که څنګه داسې غوړې غوړې خبرې کې؟ په خزانه نه یم اوښتې، یو څه د لیمڅي پیسې دي، یو څه مې له شازیې نه پور کړې چې شمس ته درې ټایره بایسکل واخلي. ګوندې لږ به مې پې غلط شي. څه وخت یې راغلی یم که څنګه؟ په چینه کې څوک نشته. مجبیلې څنګه دې په جام کې سترګې نیولې او له ځان سره غږېږې؟ همدا مې ویل چې چینې ته نجونې او ښځې څنګه نه دي راغلي. زما خبره خلاصه نه وه چې ته راغلې. ستړې مه شي ښاپېری، پوره مه شي. دادې ما دې هم د زړه خبرې واورېدې او ځان مې راورساوه. شکر چې راغلې. په کلینیک کې مې فهیم زوی بستر و، ځکه چینې ته نه راتلم. هو، د زوی له ناروغۍ دې خبره یم. له عقلي او عاطفي نه مې پوښتنه کوله. راځه کښېنه، ولې ولاړه یې؟ زما منګی ډک شو، خپل منګی دې ډک کړه. ته خو پوښتنه دې وشه خورې، ته د جام لږ راکړه چې زن یې منګی ډکم. اهن واخله. فاطمه، پلوشه او نورې کلیوالې څنګه دي؟ ښې دي. شکر دی، چینې ته په اوبو پسې راځي، ښې دي. لکه چې د زوی ناروغۍ دې ډېره لالهنده کړې. خورې پوښتنه یې مه کوه، ډېرې سختې شپې راباندې تېرې شوې. زوی مې خدای له مرګه وساته. خوراکۍ داسې شوی و چې ورته کتلی مې نه شوی. نو ډاکترانو څه وویل چې ناروغي څه ده؟ ډاکتر ویل چې زوی دې په خوارځواکۍ اخته شوی. خوارځواکۍ دې ورکه شي؟ ماشومان بیخي له اخه ټوخه غورځوي. دا ښه شوه چې تر کلینیکه مو ورسوو. هو، په کلینیک کې ډاکترانو هم ویل چې که راوړې مو نه وای ماشوم نور هم ضعیف کېده. په ځنډ مو وروړ، خو دا ښه شو چې تر کلینیکه مو ورسوه. ماشومان د ناروغیو زور نه لري ښاپېرۍ خورې. د ناروغۍ په وخت کې که بېغوري وشي ناروغۍ لا پسې سختېږي. وای خورې، که ما وپوښتې ته به وتښتې. مجبوري بده بلا ده. ناروغ زوی مې په کور کې راته پروت و، زما له زړه سرې وینې بهیدې، خو څه مې له لاسه نه کېدل. دومره پیسې مو نه درلودلې چې د فهم تداوي مو پرې کړی وای. دا ورځې په هر انسان راځي خورې، په هر انسان راځي. خو زما په کور یې خیمه لګولې. له کومې ورځې چې د پلار له کوره واده شوې یم ښه ورځ مې نه ده لیدلې. ډېر سخت عمر راباندې تېر شو. په دې حال هم شکر. له دې وروسته د فهم روغتیا ته پام کوه، خواړه په وخت ورکوه چې خدای مکړه بیا درته ناروغ نه شي. وای خورې، لکه سوی لاس داسې ساتم، پام به څنګه نه پرې کوم. ډاکترانو څه وویل چې څه شی ورکوه؟ ویل چې خپلې شیدې ورکوه. د شیدو تر څنګ جوار، غنم، دا شیان بیل بیل ورته وړکه او په غوړیو کې سرکه. بیا له هر څه لږه لږه اندازه تر شلو دقیقو په اوبو کې پخوه او ورکوه یې. د دې تر څنګ یې درمال هم ورکړي، هغه هم ورکوم. بس دا شیان چې ورکې خدای مهربانه دی، فهیم زوی به دې لکه ګل غوندې جوړ شي. په خوله دې برکت شه خورې. صدرو ملال روزا لگ روک دا قدمونا تالا دکرد دی بخش گلونا. صدرو صدرو
څوک مې لاله خبر نه دی صدرو صدرو لکه غنم د زړه په سر چاودلی یم صدرو صدرو څوک سندره وایي څوک دې په کار دی اوهو مجیده داستا غږو هیڅ مې ونه پېژندلې ته خو لږ ودرېږه چې کار مې دی در سره زه به نږدې درشم نه نه دا دی زه در نږدې کېږم خوشې چې دلته مې پیدا کړې ستړی مه شې فتح خانه مخورې خیرات خو دی څه کار دی ور سره یاره مجیده پوښتنه یې مه کوه خو ډېرو لټولو دې سرګردانه کړم زه دې لټولم که بل څوک بل څوک مې څه ته لټوو همدا ته مې لټولې یو ځل د کور ته درغلم هلته یې راته وویل چې کور کې نشته وتلی دی او بیا بیا جومات ته در پسې لاړم ما ویل که هلته دې ووینم خو هلته هم نه وي آخر نو ستومانه شوم او نور ځایونه مې در پسې نه شو لټولی دا دی خوش و چې اوس مې دلته پټې وکړې ولیدلې بیا خو یې راته ووایه چې څه ضرور کار دی و چې دومره دې راته بیړه وه صبر چې څوک مو خبرې وانه وري ته مې لږ روغ غږېږه ته ښه وایې احتیاط ښه کار دی شاوخوا خو څوک نه ښکاري اوس یې راته ووایه راځه دلته پر پوله به دواړه سره کینو که کینو اوبه له ورخه تېرېږي چې داسې دا ځنډ مه کوه خبره وکړه چې زما دې ورته اندېښنه کړه یوه لانجه پیدا شوې ده څه شی لانجه هو تیاره لانجه ده خیر به غواړو څومره چې زر کېږي ښه ده چې ورته لاس په کار شو د څه شي او چا لانجه کړې ده اوس یې درته نشم ویلی ولې نشي ویلی زما ورته سودا شوه که چېرې راته ونه وایې زړه به مې اوبه شي زړه دې ورته مه اوبه کوه زما سره روان شه چې د خسور کره د ملک ادم خان ته ورشو او هغه یو ځل له نږدې نه ووینو خدای دې خیر کړي چې څه خبره به وي د هغه دیرې ته چې ورسېدو هلته به هم ته خبر شي او هم ملک د لانجې د هوارولو د بندوبست تابیا به هم سره وکړو یار لالبازه زه خو درته ډېر پړی یم بیا مې د شمس پوښتنه ونه کړی شوی دا خبره مه کړه استاذه ستا ښېګړه به مې چې ژوندی یم له یاده ونه وځي ما خو دې هېڅ خدمت نه دی کړی و لالبازه څنګه دې نه دی کړی شمس دې په شا د مین د چاودنې له ځایه کور ته را روان کړی و دا به زما هېڅکله هیر نه شي اوس دې که هر څومره زه خدمت وکړم کم به مې کړی وي نه دا خبرې مه یادوه ته دا وایه چې د شمس حال څنګه دی اوس یو څو ورځې کېږي چې لږ لږ په خبرو راغلی خو ژبه بنده بنده کېږي استاذه صفا روانې خبرې نشي کولی دا خو پکې لوی فرق راغلی یاره ډېر خوشحاله شوم ښه نور څنګه دی خوراک څښاک کوي که څنګه خوراک کوي اوله ورځو کې خو یې مور په خوله کې ډوډۍ او شیدې ورکولې خو اوس ښه دی خپله یې خوري دا خو د خدای پاک لویه پیرزوینه ده بې شکه اوس یو څه نورې ستونزې شته که هغه هم د خیره لرې شي بیا به مو زړه ترې ټول شي خو که همداسې زه مایران یم چې څه به ورسره کوو د څه شي ستونزې د شمس خپې له کاره اولیدلې دي دا څه وایې هو هېڅ حرکت او خوځښت یې نشته مړې پړې دي او بل دا چې له خولې نه له یو مخې زګ روان دی لال بازه یوه خبره مې واوره ته خو یې راته وکړه که نه استاذه یو ځل شمس خامخا ډاکټر ته ورولا چې وی ګوري یا یې کلینیک ته بوزه او یا یې هم روغتون ته هلته به ډاکټر له خولې واوري چې د شمس علاج کیدونکی دی او که نه دی ګمان مې نه شي سمندر استاذه چې د ډاکټرانو سره د شمس علاج وي زه وایم چې دې خوراکې د مین چاودنې د تل لپاره ورنه داسې یو کس جوړ کړ چې معلولیت به لري زه نه پوهېږم لالبازه چې ته ولې دا خبره کوې ځکه دا خبره کوم استاذه چې د شمس په ټول وجود کې یو زهم نه دی ویني شوی او نه هم زخمي شوی نو زه چې ډاکټر ته ورولم هغه به څه وایي چې څه ته دې راوستلی دی ډاکټر هېڅکله دا خبره نه کوي شمس همدا اوس ناروغ او په کټ کې درته پروت دی خپله وایي چې پښې حرکت نه لري او له خولې زاګ راځي که زما اورې ډاکټر ته یې ورولم و به ګورم نو ښه اوس دا راته ووایه چې تا چیرته د تګ نیت کړی بازار ته ور روان یم شمس یو درې ټیره بایسیکل اخلم په کور کې زړه په تنګ دی ویم چې په بایسیکل له کوره ووځي خپل همزولي وګوري او دې خوا خوا لږې سترګې وغړئ په دې خبره دې ډېر خوشحاله شوم دا دې ورسره لویه مرسته ده لا پخوا به مې ورته اخیستی استاذه
خلاص می تشو دا پیسې مې په پور اخیستی او خو نه پوهیږم چې داسې بایسیکل به په بازار کې پیدا شي او کنه. دا کلونه کلونه جګړه چې په وطن کې روانه ده، ډیر کسان لکه شمس درې ټایره باس کلو ته اړ کړي دي، مالې دلې دي پیدا کیږي. او دا خبر یو بل چم راته کړی ده. نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. خاپیری لخپل ناروغ زوی فهیم سره په کلینیک کې واو لډيري مودي ورسته په اوبو پسې چینې تراغله. ماجبینای په لیدو خوشاله شو او لاغه وغوښتل چې د فهیم په پالنه کې ناغېړي و نه کړی. لبلی خوا فتح خان د ملک آدم خان کور ته راغلی او لاغه څخه غواړي چې د غونډۍ په لمن کې نورې کیندنې ونه کړي. راځئ واورو چې ملک آدم خان په ځواب کې څه وایي. فتح خان چې راغلی خولې ته د خوله پچولی، خیرت خو به وي؟ زه راغلی یم چې یو خبره درته وکړم ملک صاحب آدم خان، خو نه پوهېږم چې څنګه درته ووایم. لږ پس راتېد شه، د څه شي خبره؟ که زما منی هر څومره ژر چې کېږي هغه خټینه کټو او د تاریخي سکو صندوق ته څوک پیدا کړو خرڅې کړه چې له غمه اخلاص شو. خبره دې پوه نه شوم، ولې دې دومره ورته بیړه ده؟ شپې مو ویښې تېرې کړې، مصرف مو شوی، که بیړه ونه کړو ټوله خواري مو په اوبو لاهو کېږي. خواري به مو ولې په اوبو لاهو کېږي؟ لک پسرات یې چې لاغه خو فقط موږ درې وړه خبرې یو بس. ملک صاحب رښتیا وایي فتح خانه، ته لکه چې نیمه کې پښیمانه شوې که څنګه؟ که پښیمانه کېده بیا هېڅ در سره نه شریکېدم. فتح خانه خبره مه پټوه، څه شوي؟ لکه چې په موږ دې باور نشته که څنګه شف شف کوي؟ خبره نه پټوم مجیده، او زه همدې لپاره راغلی یم چې خبره درته وکړم. ښه نو بیا یې زر وکړه چې زړه مې نور خولې ته راغی. لکه پترتیب شه سودا دې راته پیدا کړه. خبره داسې ده ملک صاحب آدم خان چې زما زوی ګل خان د غونډۍ لمن ته تللی و او هلته یې هغه ټول ځایونه لیدلي چې موږ او تاسو په ګډه کیندلي. څه دا څه وایې فتح خانه؟ ګل خان هلته څه بلا غوښته لکه چې غرق شو؟ دې کې څه خبره ده، سل ځلې دې خو وګوري، هغه څه پوهېږي چې کندې څه ته ایستل شوي او چا ایستلي. تاسې هسې زړونه غورځوئ. ګل خان تاسې نه پېژنې، یو ځل چې پسی شي شکی شي بیا یې تراغې نه پرېږدي چې هر څه روښانه کړی نه وي. له ما یې ډېرې پوښتنې وکړې، داسې راته ښکاري چې شکمن شوی. نو تا څه ورته وویل؟ لږ پس را تېر شه، رسوا کړې خو به دې نه یو که نه؟ خدای دې وکړي چې تا ورته څه نه ویلي. ما ورته وویل چې ته خو د غونډۍ څوکیدار نه یې، هر چا چې کیندلي کړي کړي به وي، مه پسې ګرځه. آفرین، دا دې سم کار کړی چې څه دې ورته نه دي ویلي. زه وایم چې د غونډۍ لمن کې باید نور کار ودرو، هسې نه چې ګل خان پوه شي، که یو ځل خبر شو بیا مو ټول کلي ته رسوا کوي. څه شي ته یې ودرو فتح خانه؟ اول ګل خان دومره وزګار نه دی او بیا ستا زوی دی، مخه یې ونیسه چې د کندو په اړه د ځان پوهېدو هڅه ونه کړي. مجید رښتیا وایي فتح خانه، په ګټه کې بلته نه وایې. ګوره هر څنګه چې کېږي د ګل خان مخه ونیسه، لکه پس راته چې کار باید بند نه کړو، د غونډۍ لمن کې خو لا ډېر مال پاتې دی. معلم صاحب ستړی مشې، خی کور کې خیریت دی؟ قراری ده ته ستړی مشې لال بازه؟ خیر یوسی خیو پلال وایا جوړې کور ودان؟ د الله رحم دی. بازار ته څنګه راچکر شوی؟ خیریت خو به و؟ خیرات و، د معارف مدیریت کې مې لږ کار و، اوس بیرته کلي ته روان یم. ښه، کارونه دې خلاص شو په خیر؟ هو خلاص شو په خیر. رښتیا لال بازه، داسې خبر شوم چې پر شمس ماینه لوتی. او شمس زوی مې ورسره په څو قدمۍ کې و، خو خدای ساتلی. زه شکر چې خدای ساتلی. ما خو داسې واورېدل چې ماین په شمس لوتی، ډېر خواشینی شوم. ما ویل چې لږ وزګار شم پوښتنې ته به یې درځم.
الله دې د خو پوښتنه وکړه معلم صاحب. بس دعا ورته کوه چې شمس الله ښه کړي. نو تا خو ویل چې شمس خدای ساتلی. پوښتنه مه کوه معلم صاحب، زما نصیب خراب دی. شمس له مین نه خدای ساتلی دی، خو په بل جنجال اوښتې. خدای دې خیر کړي. دا خبره دې څنګه وکړه؟ په شمس څه شوي؟ نور به څه وشي معلم صاحب، د شمس زوی مې دواړو خپو کار پرېښی. اول ورځو کې خو یې هېڅ خبرې نه شوې کولی، خو اوس لږ لږې خبرې کوي، هغه هم په ډېره سختۍ. نو چې یو ځای هم نه دی زخمي شوی، پوی څنګه کار پرېښی؟ مونږ هم همدغې ته حیران یو معلم صاحب، چې یو ځای هم نه دی زخمي شوی او پوی کار پرېښودو. الله به خیر کړي، اندېښنه ورته مه کوه لال بازا. ماشوم دی، ډارېدلی به وي. انشاءالله چې ډېر زر به بېرته ښه شي. کاش چې ښه شي. ویني ما ته خو به د عمر درد پیدا شي معلم صاحب، د زوی معلولیت به د ټول عمر دپاره سر خوږی راته جوړ کړي. ناهیلی کېږه ما لال بازا، اول خو به شمس ښه شي، او که ښه نه شو نو معلولیت خو نیمګړتیا نه ده. دا شکر وباسه چې ژوندی پاتې شوی. معلولیت څنګه نیمګړتیا نه ده؟ انسان چې له پښو خلاص شي نو ټول عمر به په بل پیټی وي. که ناهیلی نه شي او لاره ورکه نه کړي، هېڅکله به پیټی نه شي. جانداد ته وګوره، یوه پښه یې ماینه وهله خو همت یې ونه بایله. اوس هغه د یو مشهور خیاط دی، تا به هم جامې ګنډلو ته ور وړي وي. دا خبره دې سمه ده، خو شمس او جانداد سره ډېر فرق لري معلم صاحب. زما د زوی دواړه پښې له حرکت لیدلې دي. لال باز، تا ډاکټر ته وړی؟ ډاکټر څه ویلي؟ نه، تر اوسه خو مې ډاکټر ته نه دی وړی. ته داسې وکړه چې زوی دې یو ځل ډاکټر ته یوسه، چې هغه درته څه وایي او څه مشوره درکوي. له ځان نه انګېرنې مه کوه. معلم صاحب، فکر نه کوم چې ډاکټر ته وړل دې کومه ګټه ولري. ډاکټر به نو څه وکړي؟ ښه، نو څه کوې؟ همداسې یې پرېږدې؟ یو درې ټیره سایکل مې ورته واخیستو چې ګرځي را ګرځي پیاو، خپل همزولي ګوري چې پام یې غلط وي. دا دې ښه کار کړی، ټولګیوالې مې یادوي. خدای دې شمس زر ښه کړي چې بېرته ښوونځي ته راشي. ګلمکۍ چېرته یې؟ راشه چې جنۍ ژاړي. ما ته دې غږ کوو غپاره. نه ترورې، ګلمکۍ ته مې غږ کوو، چېرته ده؟ ګلمکۍ بهر تللې، اوس زر بېرته راځي. بهر څه شي پسې تللې ده؟ ګاونډیانو کره لاړه چې لږ وطني غوړي ترې راوړي. ما ورته وویل چې وطني غوړي خوړل درته ښه دي، چې بدن ته دې لږ طاقت پیدا کړي. وطني غوړي اوس دې څه ضرور و؟ خو چې ماشومه یې ویده کړې وه بیا به ورپسې تله. اوس به راشي، ماشومه خو ښه آرامه پرته ده. ژړا شوه، ښه شو چې بېرته زر غلې شوه. خدای ډېره ګلالۍ او آرامه لور درکړې غپاره. دا وایه چې نوم پې کلک دی له خیره. د سي ساده بې نومه وي، بیا به ورسره په کراره ګورو. ولې دې بې نومه وي؟ خلک په ماشوم زر نوم ږدي. او که نه ته او ګلمکۍ سره په نوم نه جوړېږي؟ دا خبره نه ده ترورې. ښه، نو بیا څه خبره ده؟ هر کله چې تیار شوم بیا به نوم پې کېږدم. تا خو دومره غټه خبره نه ده، فقط دومره وکړه چې لاړ شه ملا صاحب راوله، چې هم ورته غوږ کې اذان وکړي او هم ورباندې یو ښایسته کتابي نوم کېدو. ستا خبره سمه ده ترورې، خو دې کار ته م لږ تیاری پکار دی. کنه د څه شي تیاری ورته نیسې؟ دا خو دومره تیاری نه غواړي، که نه زړه دې دی چې مېلمستیا پې جوړه کړي او پسه حلال کړي. پسه له کومه شو ترورې، هغومره وس مې نشته. ښه، نو بیا دې د تیاری خبر څنګه وکړه؟ خبره داسې ده ترورې، چې کور کې نه نقل شته او نه چاکلیټ. هر وخت چې مې نقل او چاکلیټ راوړل بیا به ملا صاحب راوغواړم. ځا، دې نقلو چاکلیټو په اړه فکر مه کوه، د هغې غم ما وختي خوړلی زویه. څنګه دې غم خوړلی ترورې؟ یو دسمال کې مې نقلو خوږه میوه تړلې، هماغه به ملا صاحب ته ورکړو چې خوله پې خوږه کړي. الله خو دې تا له موږ له سره نه کموي ترورې، دا خو دې ډېر غټ کار کړی. چې تر څو درته زه ژوندی یم، د دې شیانو په اړه اندېښنه مه کوه. اوس مې زړه ولګېده، اندېښنه مې خلاصه شوه ترورې. ښه، نو دا ووایه چې ملا صاحب به کله راولې؟ همدا نن ورته وایم چې راشي. رښتیا غپاره، یو پوښتنه مې کوله. د څه شي پوښتنه ترورې؟ ما ویل تا خو به دې لور ته نوم نه وي خوښ کړی. تر اوسه خو مې لا کوم نوم نه دی ورته خوښ کړی. خو خوښ یې
که ورته کنه کله ورته خوخه ته صبر چې ګلمکی راشي بیا به خبرې ورسره وکم چې څنګه لوم پیک دی تا تم پیاله دکول نرگست دخو میل منه و بخه گلخانه پا منو چه پیاله در تردک کرم کم خبره نه هست توکی کول خه اوز داویل چی تا چای سکل کنه خوشحاله شی زی بیاورست چخم تا دی خپل چای چخه گلخانه دیر خه چای لیک ورتو گوره گرم ده خلی دیونه سیزی او یاس تا سامه خبره کول لگ ورتا صبر کول اوکی نرگس ما تا یو پختنه پیدا کده تی چیشی پختنه؟ خود تا سام زواب را کول اوکی سامه ده پختنه دیوکه از مال دیر وقت تا تا پام تو کم فکر که غرق چی هیچ ما تا نپام کده حسی فکر که لاروام کم خبر نشته اندیکنه ما کوه نه نه ضرور کم خبر خو لمانا پتوال مالا تا کم خبر پتا کری چی هر خبر وی در توایم ای خانو پلیز روز خبر کول چه که دل زما فتی خان که که تندیک نده او دی اماغ پاره می فکرونه کول چه شی تندیک نه نرگس کم خبر که دل دستی کم خاص خبر نشته آقا ورزی دی شپی دوری پا مازیگر که وخوره او لکوره بود نه دا خو کم خبر نه چطور تندیک نه کول ما تا هسی شک غوندی پیدا شو ځکه مخکې کله هم دومره وختي ډوډۍ نه وغوښتي نو تا پوښتنه نه کول چې چیرته تلل ومې کړه ترې نو پاپا څه ویل ویل یې په یو ځای کې میلمه یم نو چیرته میلمه ما ترې پوښتنه وکړه خو غوسه شو راته ویل دې هر شي پوښتنې مه کوه تا څنګه میلمه چې میلمستیو ته تلل بیا نه کور کې ولې ډوډۍ خوړله زه هم همدې ته حیرانه شوم چې ویل یې میلمه یم او نورې ډوډۍ په کور کې وخوړه یس ستا اندېښنه پر ځای پاپا چې پخوا د شپې چېرته تلل یوازې تګ نه خوښول موږ ته هم دا نصیحت کول چې د شپې یوازې تګ ډېر خطرناک اوکی هو که نه په ژوند هم د شپې لاړخه مېلمستیا ته یوازې نه تلو خو اوس ځي یو ار رایت نرګس هر وخت له ځان سره سمی والله یا زه مېلمستیا ته بوتلل د خان کاکا دې کارونو راته شکونه پیدا کړل وایم خدای مکړه بله خبره نه وي اوکی تا اندېښنه نه کول هیڅ خبره هم نه کېدل خیر دی ګلخانه لږ معلومات وکړه چې خان کاکا ولې د شپې یوازې ځي چیرته ځي ګوندې څوکې معلومات درکړي یس زه معلومات کول او ځان پوهول اوکی خو ګوره پام دې وي چې له خولې دې ورته ونوځي چې ما درته ویلي کنې له ما سره به یې کینه پیدا شي